سلامونه او درنښت ګران لیدونکو. په دې ویډیو کې درته د ټي پی لینک د یو ډیوایس د فرمویر اپګریډ کولو طریقه ښایو. که څه هم موږ تاسو ته طریقه ښایو چې څنګه د WR840N وایرلس راوټر فرمویر اپګریډ کړئ، مګر دا طریقه د ټي پی لینک د ټولو ډیوایسونو لپاره سیم ټو سیم ده. اول فرمویر څه ته وایي؟ ملګرو، د ټي پی لینک په دغه وایرلس راوټر او نورو ډیوایسونو کې داخل کې چې کوم هغه اپریټینګ سیستم دی، زه ویلی زه ورته اپریټینګ سیستم هم ویلی شم، د دې په داخل کې چې کوم سافټویر دی کوم چې اکچولي دغه بکس رن کوي، ځکه وداوټ د فرمویر دا خو اس چټي بکس دی. دا بکس چې څه کارونه کوي او دې ته چې څومره کیپیبلیټي ورکړي دا د فرمویر ورکړي، د داخل د دې کې چې کوم سافټویر دی، نو دا به موږ اپګریډ کوو. اکچولي ولې اپګریډ کوو؟ ګوره، د ټي پی لینک کمپنۍ وخت په وخت سره نوې فرمویر ریلیز کوي، د ده په خاطر چې ځینې سیکیورټي مشکلات وي، ولنریبلیټي وي، د هغې دپاره پیکسز ریلیز کوي، ځینې بګ وي هغې دپاره پیکسز ریلیز کوي، همدارنګه د سره سیګنل نوي فیچر راځي، کمپیټیبلیټي او نور ډېر شیان ورسره ښه کېږي. صحیح ده؟ نو ځکه موږ کوشش کوو چې دا ډیوایس هغه لیټسټ فرمویر ورژن ته چې دی اپګریډ کړو. ښه، نو راځو زه د ټي پی لینک وایرلس راوټر سره وصل یم د کیبل په واسطه. صحیح ده؟ زه دا اکسس کوم. اول مخکې د دې نه ملګرو چې تاسو د دې اول به تاسو د دې دپاره څه کوئ؟ د ټي پی لینک دپاره به تاسو نوې فرمویر ورژن پیدا کوئ د هغې په رسمي ویب سایټ باندې. خو دې نه مخکې تاسو باید اول معلوم کړئ چې تاسو دا ډیوایس ماډل څه شی دی، ورژن یې څه شی دی او ریژن یې څه شی دی. د دې درې پوښتنو د جوابولو دپاره تاسو کولی شئ سټیټس ته راشئ. د دې ځینې هم تاسو معلومولی شئ ګوره ستاسو ډیوایس دا ماډل دی TLWR840N، ورژن یې V6 دی، یعنې شپږم ورژن، او ریژن دلته معلومیږي. ښه، دې ځینې هم تاسو دا معلومات کولی شئ. هم د دې زموږ سره چې کوم ټي پی لینک دی د دې دغه په شا باندې داسې یو لیبل وي، په دې کې هم دا معلومات شته چې ما دې ځین راغستی. ګوره، ماډل یې دا شو تر دې انه پورې، ریژن یې دا دی ملګرو. ښه، EU معنا اروپا، دا د یوریپین ساحه ده. ښه، میبي ستاسو چې کوم ډیوایس وي هغه US والا وي. ورژن ته وګوره، ورژن یې دی 6.20. ګوره، که د بدل ماډل ورله ورواچو میبي ډیوایس کریش شي، ماډل به صحیح پیدا کړي، زموږ دا ماډل شو، ورژن یې 6.20 دی، او ریژن چې دی هغه EU دی، اروپایي هیوادونو دپاره چې کوم ریژن دی. ځکه د یو ریژن وروسته تاسو ته زه یو فایل ښیم، په هغې کې تاسو صفحه لیکلي دي چې د یو ریژن فرمویر د بل ډیوایس کې واچو نو کار به نه کوي، میبي کریش شي او مشکلات درته جوړ کړي. نو ریژن مې مولا معلوم کړو چې یوریپین دی. صحیح ده؟ اروپایي. نو اوس به د دې دا څه کوم ځای کې پیدا کوو؟ را به شئ تاسو سمپل ګورئ. زه اوس راځم له انټرنیټ سره وګورم چې وصل یم که نه. تاسو به راشئ سمپل د ټي پی لینک ویب سایټ ته، tplink.com. د ټي پی لینک ویب سایټ ته به راشئ. کله چې د ټي پی لینک ویب سایټ ته راغلی، د ټي پی لینک رسمي ویب سایټ دی، سپورټ ته به راشئ او په ډاونلوډ سنټر باندې به کلیک کړئ. کله چې مو په ډاونلوډ سنټر کلیک وکړو، لږ وخت صبر به ورته وکړئ، زموږ انټرنیټ لږ سلو دی. ملګرو، له ډاونلوډ سنټر وروسته چې تاسو کله دلته راغلی، ټول پروډکټ غواړئ وګورئ، تاسو کولی شئ سرچ هم وکړئ. زه ګورم هوم، په هوم کې بیا راځم زه راوټرز دې ځای کې. اوس دې ځای کې تاسو کولی شئ ګوره دغه ماډل دلته سرچ کړئ. زمونږ TL دلته ګوره لاندې ټول راواغسته، TLWR840N، ګوره دا یې راواغستلی، TLWR840N، دا هماغه زموږ ډیوایس دی. صحیح ده؟ اوس به راشئ او په دې ډیوایس باندې به دغه ستاسو چې کوم ډیوایس دی په دې به کلیک وکړئ. چې کله مو پرې کلیک وکړو، دلته به اوس راشئ. ګورئ هغه دلته اوس دا معلومات تاسو کولی شئ دلته پیدا کړئ. ګوره دا ورژن په کار راځي، البته ورژن 6.20 دی. دلته به راشئ، دې ځای کې به ورژن ورته انتخاب کړئ 6.20. دا چې مو ورته کله انتخاب کړو، لږ به ورته صبر وکړئ. چې لږ مو ورته صبر وکړو، دې ځای کې ملګرو تاسو دا یوزر ګایډ دا هر څه تاسو ډاونلوډوی شئ، کتی شئ. دلته به راشئ او فرمویر به انتخاب کړئ. چې شی فرمویر، دلته تاسو وګورئ خبرې ته لیکلي چې تاسو کله اپګریډ کوئ نو دغه خبرو ته پام وکړئ. دا درته زه اوس وایم، مشکل نشه. صحیح ده؟ دې کې ګوره لیټسټ ورژن یې همدا دی چې 2006 کال څلورمې میاشتې 14 تاریخ باندې ریلیز شوی. دا ټول 4 MB فایل دی. په دې به کلیک وکړئ چې دا ډاونلوډ شي. صبر به وکړئ چې دا ډاونلوډ شي. دا مستقیما ستاسو کمپیوټر ته ځي، ډاونلوډ شو. اوس به راشئ دې فایل ته. دا فایل تاسو دلته پروت دی، تاسو کولی شئ دا همدلته ایکسټراکټ کړئ دا فایل. صحیح ده؟
دا فایل چې موږ دلته ایکسټراکټ کوو ملګرو دلته اوس راشئ زموږ دغه فایل پکار دی ګورئ دلته تاسو ګورئ د ریژن ته به پام کوئ ګوره د اخر سر کې د فایل نوم کې تاسو ګورئ ای یو دی TLWR 340 ورژن 6 ای یو او زما همدا پکار دی هاو ټو اپګریډ یو فایل هم درکړی په دې فایل کې ټولې خبرې لیکلي چې دلته تاسو دا کتلی شئ ګوره ښه زه به یې درته خیر یو هم وایم اول ورژن او د ډیوایس ورژن وګورئ روم ورژن تاسو ته مشکلات پیدا کوي شي همدارنګه د ټي پی لینک د رسمي ویب سایټ نه څه وکئ بل پریمویر ریژن ته وګورئ ګوره د پریمویر اف EU and US are different کار به نه کوي ځکه مې ته دا وویله ښه دا زما هم دا ډاټ بین فایل پکار دی ملګرو دا چې اخر سر کې تاسو وګورئ که نه ډاټ بین ده ګوره دا فایل ډاټ بین دی زه راځم اوس به څه وکړم زما انټرنیټ نور نه دی پکار اوس راځم بیخي د انټرنیټ نه ډسکنیکټ کېږه هم ګورئ کله چې تاسو دغه فایل تاسو سره د کمپیوټر کې دی کوشش وکړه دا کمپیوټر تاسو په وایرلس مه کنیکټ کوئ په وایر یې کنیکټ کړئ یو دویم کوشش وکړئ دې سره چې کوم تاسو برق وصل کړی چې دا در باندې منځ کې دا برق لاړ نشي دا خبر ته پام کوئ او بل دا ډیوایس چې د انټرنیټ سره وصل دی دا شي سره وصل دی هغې نه یې قطع کړئ صحیح ده دغه خبرې دلته لیکلي چې دا تاسو کار وکړئ زه راځم اوس به زه د اپګریډ کولو طریقه تاسو ته وښیم صحیح ده هر څه مو وکړل د دې نه وروسته نور طریقه اسانه ده ډیوایس اکسس کوم اکچولی کیبل ما د څه وخت لپاره انپلګ کړی نو راځم ډیوایس به زه اکسس کړم یوزر نیم اډمن دی زموږ پاسورډ هم اډمن دی او رښتیا دا خبره هم ځان سره یاداشت کړئ لیکلي دي مختلف ځایونو کې او ښه خبره ده مخکې د نه تاسو چې دا څه کوئ اپګریډ کوئ یو ځل سیسټم ټول ته راشئ او دا څومره کنفیګریشن چې کړی دی یو ځل بیک اپ والئ صحیح ده بیک اپ ښه دی اوس راشئ پریمویر اپګریډ باندې کلیک وکړئ ګوره اول تاسو دا پریمویر ته وګورئ زموږ پریمویر لا اوس په دې حالت کې دی ښه دا دی عکس یې ما اخیستی تاسو به وروسته وګورئ چې دا به ډفرنټ شي زه به راشم دلته سیسټم ټول ته او پریمویر اپګریډ باندې به کلیک وکړئ ډیزي کیبورډ ته فایل انتخاب کړئ هماغه ډاونلوډ ته راځم او دا ډاټ بین فایل چیرته دی فولډر دی فولډر کې داخل کې دا ګوره TLWR 340N ورژن 6 EU دا فایل ورته دلته انتخابوم کله چې فایل انتخاب شو په اپګریډ باندې کلیک کوم دا اپګریډینګ سٹارټ کیږي چې کله سٹارټ شو after the upgrade please wait for the device to reboot اوس دا ډیوایس ریبوټ کیږي نو لږ صبر وکړئ تر څو ډیوایس ریبوټ شي ملګرو تاسو ته ما وویله چې یو به د کیبل په واسطه کنیکټ کیږي بل کله چې دا اپګریډ کیږي په دې وخت کې کوشش وکړئ چې برق وصل قطع نه کړئ ګوره دلته لیکلي it is important to keep power applied during the entire process loss of power during the upgrade could damage the device نو څو خبرې دي چې دا فایل کې دي تاسو ما کوم مخکې وښودو ما تاسو ته شفاهي بڼه باندې ویل د ځان سره یاداشت کړئ نوټ کړئ صحیح ده کله چې ډیوایس اپګریډ شو د هغه وروسته ریسټارټ شو تاسو کولی شئ چې بیا ورته لاګین شئ نو چې کله بیا لاګین شوئ ستاسو هغه ډیوایس به څنګه شوی نو تاسو دې کتلی شئ چې زموږ د ډیوایس پریمویر ورژن اپګریډ شو ګورئ که تاسو څه رقم معلوموي چې دې راځم سمپلی د دې پریمویر هغه یو عکس علمه چې کوم اوسنی ورژن دی ما د ویډیو په اول سر کې عکس اخیستی و دا اوس د هغې سره زه مقایسه کوم ښه کتلی شئ دا اوسنی دی او دا پخوانی دی تاسو وګورئ چې دې کې 0.9.1.416 دی او دې کې 19 دی صحیح ده نو زموږ ډیوایس چې کوم دی هغه لیټیسټ څه ته پریمویر ته اپګریډ شو